ڈوڑائی بجلی گرم کپڑی جامع ہر انسان لدے مثال امجد غفور د بے وسو دے مرستیال امجد غفور پنڑے کی نو پٹ دچان نہ دے دیکھ کار لگا ہلال امجد غفور السلام علیکم مینوال زیب ستاس روز ستاس خادم ستاس مرگر امجد غفورو گلکتا نمبر تین منگوری تراغل ما دا شاہ ولی زمانگا خود بخل کمرور چیو دا آغا بچی دی مو پینزا کال مخ کی پلار وپات شو دا اٹا ٹیک نا او سم یو کال پس پسی یعنی نن سلور کال مخ کی دا دو والدہ هم وپات شو چا آغا دا گردو پا مرس کی مفتلا وا دا بد پیخا دا دو چی کم پلار کورو دا آغا سوکونا نو دا ماشومان رالو دا نکا کرا کم چی دا مور پلار دے دا آغو کرا دیر دی و دا غریب هم بیمار دے رکل کاری کار کئی کلا مزدوری کئی کلا دیاری کئی من تا غیر و خلق ہوئی چیارا دا ماشومان پاتی کی گی دا یو جنائی پکی پا پردو کورونو کئی زی کارون کئی پینزوانا جنہ کئی دی دا کونڈی یتیمانان بے وسا بے بسا مختاج خلق چی دی دا دا اللہ دا خوخ حبیب مہربان نبی سرور کائنات امام الانبیاء رحمت للعالمین سردار دو جا خاتم النبیین محبوب مدینہ حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خصوصی طول کی خلق دی تا اللہ حبیب مہربان نبی حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائے لی دی چچا دا یتیم کپالت تو کو دا یتیم پسر لاس کی خود دو وی پا جنت کے بزم دو گتی دی شنی ولی زمان پا جنت کے گاونڈی اللہ جل جلالہ دی دی یتیمانان و معشومان دا ہو جی پا آغا جان کے پا جنت کے دا اللہ دا خوک حبیب مہربان نبی منگا گاونڈیان کی زمنگا پدی علاقہ کی بٹول خلق تا پتہ چہ دا کونڈ دی یتیمانان دی بے وسا بے بسا محتاج خلق دی خو اس سو کو سر انداد تا کہ سڑی جان غلے کڑئی ردی ما شومان سر یسو خبر کوم بیا وسر دا خپل طرفا ڈونیشن کوم بیا واپس جو باقی تاسو پو اشا اللہ پو اشا پیسہ لمی تاسو تا ددی ما شومان در مخا مخڑا تاسو پو اشا اللہ پو اشا دا ما شومان پو اشا مانور رور دشتی مانور نا تیجو نا تر ترن دینشتی زری تری ما کنه بیا زست تر ما ها دا سو اختر نه جامی پیسہ را بستی نه جون نه دی ولی لیکا جس میں کرنے سے رہتا رو جدا سنگا چلا لیکا کا شان پتی آ مانور نوم دی رجوع مانور ماتو گورو ولی جاری دی شده ها ماتو گورو یو سی بانی جاری پسون کی نائن کی پیسے اوڑی سکول تا چکا میں دنی کا سرائی راکھا رہا ہوں چکا کلا نہیں بیا بیا نہیں تب سکول کے چھے ور شیلتا معشومان زانا سا علی را علی تو تکڑے گی آو جا سا تکڑے گی بچا وہ سا خوری نمو زا چھنے نمو مو تکڑے گی کڑے گی بیا مور پلار دیکھ پل لائے دی گی آو جو بیا چھے رایت سے جو بیا سا کوئی ہاں جاڑو پسے جاڑے پسے
نیکه اوسه کار کوي جوه دیاری کوي ها دیاری کوي اره ورځ دیاری ک نه بچ کړه دیاری دوه درې ورځې لا شي بیا نه یې جوه مجه راځو مجه تاسو نوم دې جانور جانورو ته دا ولې جوه زخ ها زخ دې په ډاکټر نه بولی وی زما نه نه کسر پي شي نشته ها نه هم بوستي ډاکټر لې نه بولی ولی نه بولی مور پلار یاد بجلی گرم کپڑی جامع سبا دا ټول واړه چا مې چې کوم بنئ ولې ها تا ته ما ندی غستې تاسو او میټر کله واړې نه پینځش پد مې اشتې کی نو بجلی نه بده کور کې پدې ګرمه کې بجلی نشته نه ولې میټر واړې بل کې ځا جمع شو د مانی کا څه پیسې نه سو پیسې سو بل جمع شو 5000 روپے جمع شو 52000 روپے جمع شو او تاسو ته چې ډوړې نکته له خپې دا کای کا سپوزیشن دی بس چې کار لال بابا راوړې چې یو چې نه یو بس دا که شانتي نه سي تر نه ونیش دی کنه زه لې سېما اسو ترای نو چې زه لې تر شم بیا هم ازه کا واخا بس دا چې موږ سکول ته زموږ ساج چې ډوړې دا نه که شان وګی لا لاړ شو واپس را شو چې بابا نه نو په کور کوم ګولې ډوړې کی هم دا که شان مدرسې ته لاړ شو واپس را شو د شو چې بابا را شو چې بچو ډوړې خوړل ته موږ ورته نه وای وای ورته بابا پیسې سنشته څنګه به خوړلې سب دې سب دې زموږ پیلا په شات سر دې هیڅ کوم د ګټ او دې نشته دې دا اجز نکم دې او کوم پینځه وړاندې کړم لکه څه پیدا کړل لکه په یو کې پیدا نه کړل بس دا قشر باندې څو نوم روشته دې پینځه وړاندې وړاندې یو که خو دې را لې یو رو را کړو نو بیا به ملګر صحیح وا خو نه ټولې جنې کوي روز مترم تاسو اختر لکه پرې غستې ځان نه نه جنم مې دې غستې زه لا لم خاص د اختر کپړې وې جاړه به 1 2 3 4 نو نه 100 روپۍ دې ونیسه وس وس پلار شي ځان له اختر له خولي کپړې خولي پیسې وای سبو علي د شپې ګرمي او جی د ورځې ګرمي کنه مور پلار خو ډیر یاد دی کنه چې چرایت شي څه کوي جړې پسې دا خور به وړي یاد دی کنه مور پلار دا ډې راځه ته وړو دا تاټې راځه دا یاد دی دا سوي سوي زما مور خپل وتر چې بیا چې جړې ته تا جړې زما مور چې تاسو ټول جړې تاسو ته وسه تکلیف ته دلتا کی تر اته چې میته راتلې چې بچې یې نشته په دې ګرمه کې موږ په شان نه اسو نور سم مسلې دی وای شاباله خرچ راته نه په دې راته ډېر زیاته مسلې کوم تر اوسه پیسې راسر نه کار کې نه مان پیانو پات مې چې تا په شان دی په دې ورځ تا په شان تر راځو دوه زم په پیسې نه چې تاسو سوال وکړي پلار سوال وکړي دا وو چې سکول لا باندې وکړي کوم در سره باندې وکړي چې چې ډوډې لرلا پیدا کیا غا چې څه دنیا شي کډا نه ست د پینس په کوم کې سره کوي بس تاسو دوه سره کې کیا غا زم سره کوي دا چې زما نه نکړي زیات چې د دې دون نه شي پیدا کوي چې موږ لو کې د خپل لو کې نو چې تاسو سوال کې کیا غا زم سره وکړي به وسایم اپریشن مې هم کړی دی لا خپل مې هم دوه ځای ماته ده خو نه پدې کې بیا هم چې ماته لکه کار مې راویږي نو زه محنت کوم نو زه چې سره پیدا کوم دی لره وړم چې کله زما کار نه دی د من سهار بغیر چې نه بغیر وټې نه لاړ شي نو ته خو لاړ شي سکول ته خو زه بیا په دې روټ کې یا په دې لار کې یا په دې کوڅه کې نه سم دا سر مې دغه شان کې نیولای
یو راته وای ولی بل راته وای ولی زم یاره بس وای ولی بابا بیمار زم بیمار نیم خلاص وای لی نشما چه ماشومانان دی دام ماشومانان بال تکی واره بازار لا یو شه بل شه خلی خوری سکی با او دی با یو تا و بل تا گوری نو پدکا و جمال دیر غطا افسوس داره شی چال لا یو دیتی مور پلار واقعست و روری نیشتر چه تا یو روری وی چه تا پوتل که بولم مزدوری که ولا نو زمان سر با ملگره و دستا دزوی بچی دی که دلور دزمان جی دلور بچی دی پلار سنگ مانو جی دا پلاری چی دل دا غراغ دا سو اٹھا تے پلا را گئے او مور او مور تے جی دا گردو مسئلہ را را گئے گردی پیل شدی ماما لوی بوجھ نبر باش کرے دے پینزو یہ بس دا دے دا اللہ پا ما یو امتحان دے خدا دی تاسو او منگا با دی امتحان کی پاس کی آمین چے آمین دی دعا گا نکھائی دا دی ما شو منام سورا چے چا سخی گڑا وکڑا نو دا غی حواز با اللہ ورکائی منگ دا مسلمانان رون دی او دا دی ما شو منام سورا لاس اخلاص وکی چی دی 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 بی وسی نه لکو دی دونه شی چی لکو دی پور ده شی آگه وی ترجمه شروع کرده ده دی می پس شروع کرده دو باز بوزی اول با دولا کپڑه پیزار واده پیسه می دادی در کرده آو آو بیاد اللہ نوری پیسه در کم دابا ڈاکتر لگوزی او انشاءاللہ اللہ پاک بخیر که استا موبایل نمبر ستی با 0348 بحانم 89724 0348 بحانم 89724 چې څومره خلک دا ویډیو ګوري چې زر زر روپۍ مونږ ورکړي چې 400 کسان یې وګوري او زر زر روپۍ مونږ ورکړو کوم چې وس لري 400,000 روپۍ به دې جوړې شي د دوی دا میټر به هم راشي دا ما ته دې خولو ته وګوره په دې کور کې نه پکې شته میټر یې ته وړی په 52,000 روپو کې او واړه سکول ته ځي وږي ځي وږي راځي سکول ته پیسې نه وړي د اختر کپړې نشتې پیزار نشتې یتیمانان دي پنځه واڼه جینکۍ دي دا سپینګرې بابا ناست دی همت کوي مزدوري کوي محنت کوي خپلو بچو لم راوړي خپله کډه وته هم ناسته ده او دا یتیمانان ماشومان هم ساتي زه دله داد ورکوم همت ته د سلام کومه او انشاءالله الله جل جلاله چې څه مقرر کړي د دې وړو دپاره الله پاک به هغه کوي الله پاک به د چا په زړه کې ور واچوي د دوی سره به امداد کوي ماما ستا نمبر مې ورکړی ستا سره به هم رابطه کېږي ما سره به هم رابطه کېږي که چا وکړه او که ونه کړه زه دې سر نه وباسم زه تابعدار یم تقریبا 30-40 کړي الله جل جلاله زمونږ په لاس باندې ساتي مینهوالو دا خولې په ما هم وګورئ دې وړو ته هم وګورئ زه خو به ته وسوسم روان به شمه خو زه حیران دی ته یم چې په دې سور نور کې بهر کې کور دی مخامخ وطن نور دی چې په دې کې دا ماشومان دا وخت څنګه تېروي که څوک امداد نشي کولی دا ویډیو ورسره شیر کړئ چېرته به یې څوک وګوري د دوی سره به امداد وکړي زه به ستاسو د تعاون او د امداد د دې ماشومانو په تمه یم ډیره مننه ډیر عزتمن شي الله یو خان او آباد ساته هر بچه دی ستا پشان شی ستا پلار دی روان شی هر بچه دی ستا پشان شی ستا پلار دی روان شی تا دا خوگ زلونو دوائی نر بچه دا پختون خواهی نر بچه دا پختون خواهی امجد غفور دا پختون خواهی